مسلمان مجموعی طور باندې هغه قوم ده چې د دوی الله او رسول سره په مینه کې شک نشته. مسلمان هغه قوم ده چې خپل سر مال اولاد عزت دولت دا د الله او د رسول په مینه کې وایلي او په دې باندې فخر کوي. صرف دمرا خبر دا چی چونکی شیطان کو اول وزنا دا اللہ کو حضور کی قسم خورنے چی زبا ستا بندگا ستا بندگی تن پریگا رسول الله صلى الله عليه وسلم اخبروا شاگردان او صحابه کرام او عورت دا سیسید دا لکیره کھینچ کرا او بیان دا اگه لکیری نا یو طرف تا او بل طرف تا لکیری راکا گره او بیا یې خپل مرګرو ته فرمایل چې دا دې د صراط مستقیم دی او دا یو خوا بل خوا چې کومې لارې تللې دي دا ګمراهي ده او دا هرې کږې لارې په سر باندې شیطان ناست دی او د شیطان کار دا دی چې کله سړی تیرېږي په صراط مستقیم نو شیطان را غواړي دا یو خوا بل خوا لارې د فاحشاتو لارې د مال او د دولت لارې دي د مزو او د خوندونو لارې دي همدارنګې د ګپو شپو او د فضولیاتو لارې دي د ډالرو او د طلاقو او د دنانیو لارې دي هرې لارې باندې یو شیطان ناست دی او خلک را غواړي کم سړی چې د کم یو کار شوقین دی هغه په هغه لار کوم شي صراط مستقیم دی خطا شي. اوس انسان به د دې لارو نه کبو لارو نه څنګه ځان بچي د شیطان د دسیسو نه به څنګه ځان وساتي. دنیا دار الاسباب دے کلاری اپنیوی نو انسان کم بل او غد جامی واغنی یخنے نظان بچ کی کلا گرمیوی انسان نارے جامی واغنی پنکو لگئی ابو باندے والامی ایر کنڈیشن و لگوی بجلی نوی نو شمسین کاروالی ایتس شای نوی نو پلاس بابوز وری خود زان دا گرمی نا بچ گئی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پروردگار عالم ہم دے دا پارا رانے گلے ہو چھ خلقولا بچاو دا کبولارو نو خائی خلق تا تا حفاظت طریقی بیان کی شیطان نبا زنگ زان ساتے کبولارو نبا زنگ زان ساتے اللذی وسوس فی صدور الناس من الجنة والناس قرآن ویچے انسانا خرابا خبر
شاد لگ خزان پوکا ستاب گمان داگی چسینو کی دشت اچولو والا او دو گمراہ کولو والا غلط لار ترا بللو والا بیواز شیطانی آغا جنی شیطان چه رب العالمین دو مورن پیدا کرے اللہ فرمینا نا من الجن والناس زلونك وسوسو چولوالا يواز بريانو شيطانان ندي انسانانو كي هم باز خلقشتا چه زوب دربي رب العالمين كتابنا خبر ندي دا محمد مصطفى حديثنا نا خبر دي ما دياتو قلولي دي لباس پسے فکر دے دنیا خوندنو پسے روان دی دراہمو دننیرو پسے روان دی او دا دنیا نورو رنگی نیو متاثر کری دی اللہ فرمائی من الجنة والناس انسانانو رشتا پریانو رشتا قبول لارو ترا بللو والا غلطو ترا بللو والا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چون کے آخری نبی دے تینا رستو بن نبی درت لڑو والا مشتا او پروردگار عالم آغا تمام کمالات کم کمالات چی دا محبت دا پارا پکار دی آغا پروردگار عالم محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدا کری